لوط علیہ السلام لخدای پیغمبری ورکړه نو یو علاقه و د سدو ملاقه و ته هغې ته ولیږه چې هلته خلکو ته دعوت ورکوه هغه واقع چې ته به بل وخت درته ووایم خلکو د لوط علیه السلام نافرمانی وکړه او ډېر غټ غټ ګناهونه یې شروع کړل انجام یې دا و چې رب العالمین فرشتې راولېږلې د لوط علیه السلام د قوم د عذاب دپاره او د لوط علیه السلام قوم چې په کومه خرابه بیماری کې مبتلا و هغه د هلکانو دا خطرناکه او دا ګنده بیماری ده چې د ځنګل حیوانات هم خدای د دغه مرض نه ساتلی دي د ځنګل حیوانات هم دا ګناه نه کوي او د دوی دا غټه بیماری و یو څو نور هم وي خو یو پکې دا وه نو دا فرشتې چې پکې جبریل علیه السلام و او میکائیل علیه السلام و او نور فرشتې موسره وې د خشته او خکشته او ښکلو هلکانو په شکل باندې رالل خو لومبی ابراهیم علیه السلام ته رالل دې الخلیل خار ته ابراهیم علیه السلام ډېر مهمان نواز و میلمه دوست و میلمانه چې سنګ کېناستل ابراهیم علیه السلام فورا کور ته لاړ ګورې زه نه وایم قرآن شریف وایي فما لبسا ان جاء بعجل حنیز فورا یې والا یو سخی رویت که او هغه یې راوړ او میلمنو ته یې مخې ته کېښه رویت شوې سخی دې حلال که او ولا یې رویت که او میلمنو ته یې کېښوده چې میلمانه هغې ګوتې نه وروړلې هغه سخي له یې ګوتې یو ور نه وړلې قرآن شریف کې الله فرمایي چې میلمنو ته یې کېښود او هغوی ګوتې یو نړې نو په زړه کې یاره راغله ابراهیم علیه السلام ویارید ځکه هغه زمانه کې چې به غلو غلا کول او ډاکه به یې غورځوله نو د چا خوراک به یې نه خوړه د دې زمانې د غلو په شان نو چې په کور ورشي ډاکه مو غورځئ او د پرج نه وله ټول سامان راوالي هغه م وخوري پوستکي ورته وغورځئ په هغه ځای سامان خوراک وخوري او بیا سامان یوسي غله داسې نو لکه د اوسنۍ زمانې غله غلی مهذب و نو فلما را ایدیهم لا تسلوین چې هغه لاسونه وکتل چې دې غوښې له خو نه وردي ما خو ورته غوښه کېښوده نو په اړه کې یاره راغله او دا جوړ غله دي او دا راغلل او په ما جوړ ډاکه غورځئ رواج دا دی چې ګوتې نه وړي چې ویارید نو فرشتې ورته وایي مه یارېږه پام کوه چې ونه یارېږې فکر ونه کې انا رسل ربک مونږ ستا د رب استازی یو فرشتې یو خدای پاک را لېږلی یو ستا د رب استازی یو او د لوط علیه السلام قوم پسې لېږلی یو زو د لوط علیه السلام قوم هلاکم نو قرآن شریف پوی زه نه وایم ګورې فلما ذهب عن ابراهیم الرعو چې کله د ابراهیم علیه السلام نه ګبراهټ ختم شو وایي دا خو فرشتې دي ما خو پې بل ګمان کړی و نو یجادلنا فی قوم لوط نو ابراهیم علیه السلام قرآن شریف که الله وی دیر زیاد صابر و صبر پکی دیر و رحم دل و رحم دل نو بیا جگل شروع کلی باسونه شروع کلن چه دا لوط علیه السلام قوم ولی حالا کوه او دا محالا کوه رونو دیر یو مسئله بلا معلوم شوا چه گوره ابراهیم علیه السلام پیغمبر دی خود غیب و علم و سر نشتا دا غیب و علم چه سر دی تاسو وان یا والله سر کوی و سر نو چیلی سخی اولا ولی رواتاو بیا خوب گوتا دا مخی نپتاو چی دا فرشتی دی او سخی اولا ولی رواتو یا وا دویم دادا که دا یر او گبراهت پی ولی بیاراتا چی دا قرآن وی گوری زنوی فلما زهبن ان ابراهیم الرعو یرت لالا دا گبراهت پی ولی راتا لوی مقرب در حضور الله و بارک نکنه او یر پی رالا او چې بیا یاره تلارا نو د لوط علیه السلام د قوم په حق کې خبره کوله نو که د غیب و علم وي خو د مخکې نه به ورته پته وه چې دا د لوط علیه السلام د قوم د هلاکت دپاره راغلی مخکې نه به ورته پته وه د لومبي نه به یې ورسره باز شروع کړی و دا وروسته ورسره بیا دا ولې وایي چې یاره تلاړه نو وروسته یې ورسره باز شروع کړ نو دا به زمونږ ښکلې خشته سوچا عقیده یې چې د غیب و علم به د چا سره یې هغه ګوره یاد ساتئ د غیب و علم یو پیغمبر سره نشته
او نه مخلوق سره شتا دا د الله سره دی دا الله خاص صفتونه به مونږ بل چاله نه ثابتو او که د خدای خاص صفتونه بل چاله ثابت کړ نو دې ته ګوره بیا خطرناکه ګناه ده دې ته شرک ویل کیږي الله دې مو ته وساتي نو وی مون رسول ربک ستا د رب استازی یو ګوره که ورته پته وه نو بیا ولې ورته د غیب علم وي نو خو ورته په هغې ته بیا ساجت وچې ورته وی چې مونږ د رب استازی یو بیا خو به ورته پته وه مونږ د رب استازی یو انا ارسلنا الی قوم لوط د لوط علیه السلام قوم پسې لېږلی شوي نو بحثونه یې وکړل او ورته وی ان فیها لوطا وی زما ارواره چې پکې دی لوط ځکه د الله قهر چې راشي خو وچو سره بیا لامدم سوځی هغې سره به څه کوو وی مونږ ته آډر شوی دی ستا ارواره لوط علیه السلام او د هغه خاندان به بچ کوو یو ښځه به پاتې کیږي بیبي به پاتې کیږي او باقي به بچ کوو او بیبي چې ده د قوم ملګرې ده ابه پاتې کیږي په عذاب کې او ابه بچ کوو قرآن شریف کې الله فرمایي چې د ابراهیم علیه السلام بیبي ساره دا ګوره د قرآن معنا خبره درته کوم دا ولاړه وه د دیوال نه پورې غاړه علما لیکي دیوال نه پورې غاړه ولاړه ده نو څه چل کوي د خدای شان ته ګوره یو خوا دوی راغلي د عذاب دپاره او بل خوا د خوشحالۍ دپاره هغې ښځې ته وایي وامرأته قائمه بی بی ساره ولاړه ده نو هغې له زیری ورکوي وی مبارک دې شه تعالی به خدای بچی در کوي فبشرناها باسحاق ومن وراء اسحاق يعقوب زیری ولا مونږ ورکړ چې تعالی به خدای بچی در کوي د هغه نوم به اسحاق او د اسحاق نه پس به د هغه بل بچی پیدا کیږي د هغه نوم به یعقوب وي ګوره خدای پاک دلته یو څو خبرو ته اشاره وکړه په دې آیت کریمه کې یو خو یې دې اشاره وکړه چې بچی به دې پیدا کیږي او زلمی کیږي ما ولې چې ستا د نوسی پیدا کیږي د نوسی ذکر یې وکړه نو د نوسی نوم یې مولا کیښوده نو چې نوسی دې پیدا کیږي او نوم ولا ما کیښود خو معلومیږي دا چې دا زوی به دې په ماشوموالي کې نمر کیږي دی به زلمی کیږي واده به کوي او واده نه پس به بیا دله خدای بچی ورکوي دام ته معلومه شوه چې اسحاق زوی به در کوم خو لویږي بالغ کیږي بچی به کیږي او د زوی نوم یې مولا کیښود او د نوسی نوم مولا خدای کیښود دا برانه وایه د دې نه لوی اعزاز کیدی شي نه بیا درته دلته ویم که د غیب و علم ورسره وي نو دا ټولې خبرې خو به ابراهیم علیه السلام ته مخکې نه پته وه نو بیا د خدای دې وینا ته پکې څه ضرورت نو چا سره شو د غیب و علم وایه الله سره دا زموږ د عقیدې خبره ده